کې د نیټه شپږمې پروګرام میلمه خغل سرور احمد زید مونږ سره چې د افغانستان د سیاسي حالات په حق له د افغانستان د راتلونکي کابینه په حق له او د خغل اوباما د نوې ستراتیژي په حق له په دې باندې به مونږ او تاسو خبرې کوو. احمد زید صاحب دغه زموږ یو دوست ته څوارې زنګ وهلې اجازه ده چې دغه یو ټلیفون جواب ورکو. مهرباني مننه. تلویزیون نه مهرباني وکړئ. بله سلام علیکم. و علیکم السلام محترم، بفرمایید اسم شما برادر از کجا زنگ زدید؟ عرض میکنم ایده گشتگیر فرزان مبارک میگم. بر شما همچنان محترم، اسم شما از کجا زنگ میزنید؟ سلام بر برادر ما که آمدن امروز که انتخاب سابقه که ما دیدمشان و اسمشان به یاد ندارم ایده با گشتگیر برشان سلامت بگم. اسم عبدالبراز مازی. آقای نازی بفرمایید سوالتان رو کنید. ما سوال ما زمین بود که از برادرم رو پرسان کنیم که آیا آقای کرده دیم پنج سال که از افغانستان که امروز سر قدرت رسید آیا که میتونه کابینه خود همون کابینه سابقه هستی ایش که بدل کنه، آیا ایش که چه میگن که شیر به شیر بدل کنه، روبار به روبار بدل کنه؟ توکل به خدا؟ سوال جواب سوال تا رو میشن. سوالی هست که سوال دیگه که آقای کرده تا چه اندازه که این ملت با دست برسانه ما منتظر اوباما نیستم. لطف کنید جان، ما هر گفت میزنم ما در قصه روس امریکا و اینا نیستم، ما ملت خدا باید بسازیم. واقعا ما بتونیم که ملت خدا باید بسازیم. اگر در قصه خارجی ها باشیم ما هر چیز داریم، ولی خارجی ها در فکر عزیز که چه قسم منافع خدا بگیرن، ولی منافع ما معلوم نمیشه که ما در کجا برسیم. اردی ما را ضعیف می سازن، امریکای می که اردی تان ضعیف است ما 40,000 رو بستان داد می کنیم، باز انگلیس می که ما 5,000 می کنیم، ناتو می که 5,000 رو می کنیم، ولی اردی ما را قضایی ساختن که مثال از که دسته که پاکستان می گه سیاست پاکستان هیچ وقت نباید به افغانستان بدن حساب کنیم. تشکر آقای نیازی، تشکر نیازی سب، لطف کنیم. نیازی سب تا باز دو ما چی خبره دی کابینه باره کې وای چې یاره همدغه کسان به راځي بیرته او که زمریان به راځي او که دغه ګیدړان به دوی ساتي. زما په خیر چې مشر ګیدړ یا هغه زمري بالکل نه غواړي په کابینه کې، لکه څرنګه دې باندې مخکې مونږ خبرې وکړې چې شاید 50% دغه زاړه کسان پاتې شي یا داسې کسان راوړي چې د افغانستان خلکو ته قابلي قبول دی. 50% شاید هغسې کسان راوړي چې ډېر زمریان به هم نه وي، خو توقع دې نه کوي، توقع دې نه کوي، ځکه چې مشر داسې یو مشر ده چې هغه داسې کسان نه غواړي چې دنه شخصیت هم جګي دنه اهلیت هم جګي. ځکه دغه 15 کاله دپاره چې جناب کرزی صاحب انتخاب شو، دا ضروري نه چې دغه 15 کاله به دی ټول پوره کوي، شاید په نیمایي کې خبره ګډه وړه شي. ځکه چې که پاکستان ته مونږ ګورو چې مشرف جنرال مشرف چې په صحیح معنو کې جنرال و، یو میلیون فوځو سره ده، بحریهو سره ده، فضایهو سره ده، اتومي بمو سره ده، ایسا یې په لاس کې وه، انتخابات یې وګټل، یو کال یې پوره نه کړ، لرې کړ، لیونی یې پرې راوست. دغسې جناب کرزی صاحب اګر چې پاکستان کې د امریکې پوځونه هم نشته، په افغانستان کې 60,000 پوځونه دي، زور یې د هر څه په غاړه اخیستی دي، نو کېدای شي دغه 15 کاله دی پوره هم دی کړي، نو دی نه غواړي داسې کسان راولي چې هغه یو کال بعد دی لرې چې هغه کسان په ځای باندې کښېني، نو دغه توقع دې نه کوي. نور تلویزیون له کېږدی نه تر سپوږمۍ پروګرام مهرباني وکړئ. سلام علیکم. و علیکم السلام. نورستان از سانتیاگو. بفرمایید برادر خان، اسم شما؟ نورستان. یک سوال داشتم از سرور احمدزاده صاحب. بفرمایید جان. بله، در افغانستان بودم، ایشان یک بسیار برخورد بسیار زشتی را با امرای بشردوست کردن. این سوال قبلا مطرح شد جان، جواب شد دادن احمدزاده صاحب. خب اینال یک سوال که 3-4 دفعه جواب بتیم دیگه، اینال کل وقت پروگرام ضایع میشه. اگه زحمت نمیشه برادر قندم سبامی پروگرام است و کی از ساعت همین سوال که چطور برخورد کردن بخاطر اینکه جواب این سوال قبلا هم یکی از دوستا دکتر سب سبحان کردن، لطفا اگه زحمت نمیشه سبا این پروگرام صبحی دوباره ببینین، جواب سوالتان حتمی وجه است. تشکر برادر قندم. و یک دیگه خودش برادر قند گفتن که در زمان طالب بفرمان جان، ملا این قد نکدیم، در زمان طالب گفتن آزادی بودن و بسیار امنیت امنیتش بوده. بله
ولی آزادی نبوده. بر مردم اهل تشیع به خصوص مردم ازارت هیچ وقت آزادی نداده بودن و میخواستن که ازاره را قتل عام کنن و اینا گفتن که ما ز پشتونیم، اونا پشتونایم هستن و اینا بسیار وقتی که تحمل یک گروه بشر دوست نداشته باشن چطور تحملی 15 میلیون نفوذ هزاره را دارن اینا؟ یعنی میکنه سوال ما بود، انشالله شاید تلویزیون گوش بین خدا. تشکر جانم، تشکر جانم. احمد زیسب خدا درې سوالونه بر پلان لاند جواب ورکړو ان شاء الله. افغانستان کې کاغه سنی د کشیا د زمګرونه دي، افغانان دي، کاغه پښتون د غیر پښتون ده، په دې کې شک نشته. ما د اهل تشیعونو لپاره غټ تحمل ده، خو زه به دا وایم هغه کسان چې د افغانستان کې د کابل په ښار کې د خلکو په سرونو کې میخونه ټکویل، خلک به لاله ول، تیل به ورته پکې اچول، هغه څوک هغه کسان آیا د هغوی د پښتنو بره کې تحمل هغوی سره وکړه؟ نه. ما ته د افغانستان خلک ټول یو دي، که پښتون ده، که غیر پښتون ده، که تاجک ده، که ازبک ده، حتی که هندو ده او که سیک ده، که هزاره ده. زما ډېر نږدې ملګري په هزارګانو کې دي، ما بیا هم ویلي دي بشردو زما ډېر نږدې ملګری ده، زما د مشر ورور په صفت باندې ده. خو په هېڅ قیمت باندې زه د شیعه او د سني په منځ کې فرق نه کوم، او ټول موږ یو وروڼه یو افغانان یو. ډېره دا یو کې ستاسو څخه هم غوښتنه شو چې دې کابینې کې تاسو هم راشئ برخه واخلئ، ستاسو د نه ویل علت څه و؟ زه به دا وایم جناب عبدالهادي صاحب چې زه چې افغانستان کې انتخاباتو ولاړم، دې لپاره ولاړم چې د افغانستان ملت دغه دېرش کاله کومه غمیزه روانه ده، دې نه اخلاص کړو. په افغانستان کې چې کوم اداري فساد ده، په افغانستان کې د امنیت خرابېدو یا د هغه ښه کول، په افغانستان کې د نااهله کسانو له منځه وړل یا لرې کول، دغه ټول مشکلاتو ته مثبت جواب ویل دې لپاره زه راغلی یم چې خپلو افغانانو خویندو ورونو سره وګپو اوږه ودرېږم، هغوی سره کومک وکړم. زه دې ته نه وم ولاړ چې وزارت یو مقام واخلم د حکومت نه. اوس که چېرته زه ورځم جناب کرزي صاحب سره څنګ کې درېږم، هغه مشر چې ما پسې خبرې کولې چې دی نا اهل و، هغه مشر چې څنګ کې قاچاقبر موجود دي، هغه مشر چې څنګ کې قاتلین موجود دي، هغه مشر چې څنګ کې داسې کسان موجود دي لکه څرنګه چې ما مخکې وایي چې په لاس لاسونه یې د افغانستان د ملت په وینو باندې سره دي، دا خپل موقعیت، دا خپل مرام، دا خپل مقصد اپوزیشن له لاسه ورکول په وزارت باندې زما په خیال زما لپاره غټ خطر ده. زه غواړم چې د افغانستان ملت سره څنګ په څنګ ودرېږم، او په ځای د دې چې حکومت کې شامل شم، زه غواړم چې د افغانستان ملت سره ودرېږم، کار ورته وکړم، ځکه چې دغه حکومت په هیڅ قیمت په دغه 50 کالو کې نه اداري فساد لري کوي شي، نه په افغانستان کې امن راوستی شي. او کوم کسان تاسو په خپل وړي جناب کرسي مراسم چې روانو د افغانستان په تاریخ کې دا داسې یوه غونډه وه چې ټول د افغانستان قاتلین، ټوپک سالاران، قاچاقبر، د بزنس مافیا، دغه ټول په یو تالار کې سره ټول شوي سره ناست و. نو دغه حکومت به د دغه کسانو حکومت وي. زه هېڅکله نه غواړم چې د خپل پاک لاسونه دغه ناولو کسانو سره زه میلاو کړم، هغوی سره څنګ په څنګ کېنم. او د جناب فهیم او د خلیلي صاحب چې دوه ټوپک سالاران دي، او د هغوی لاس لاندې زه کار وکړم. نو موږ نه غوښتل چې خپل مرام خراب کړو په دې باندې. نو تاسو د راتلونکي د افغانستان د کابینه حالات څنګه څېړئ؟ زه به دا وایم صاحب چې لکه څرنګه چې مخکې وویلې، په دې باندې د امریکې د سفارت او د جناب کرزي صاحب دفتر ترمنځ دوه هفتې په دې ولګېدې چې لس ته راته به چې په هغه کې زما نوم هم و، نورو کسانو نومونه هم پکې وو. زه به دا وایم چې دغه کابینه به په دې کې شک نشته چې 50% به هغه کسان پکې چې موږ ورته ټوپک سالاران وایو یا موجوده کوم نااهله وزیران دي، دغه کسان به پکې، او 50% به داسې کسان پکې راشي چې هغه به نوې څېری چې په دې باندې ډېر زور شوی، ډېر تاکید پرې شوی ده. خو بیا هم زه وایم چې تر څو پورې چې مشر نااهله او د هغه معاونین نااهله کسان وي، زما په خیال دې کابینه کې به داسې کسان په اسانه پیدا نه شي چې هغه په خپل ازادۍ باندې کار وکړي او خپل واک وسره، اگر چې اوباما خوب ویلي په خپل هغه کې بیان کې ساده جو بارګه چې موږ به مستقیمن دی وزیرانو سره، دی والیانو سره تماس نیسو، کخه کارونه کوي او سره موږ هم کومک کوو، او کچیرته په اداري فساد کې لاس یا خراب کار کوي، نو موږ هغه توقع درو چې هغه کسان لري شي یا مده به لري کو په دې باندې. نو دغه کابینه نه خلک دی د افغانستان ملت دا توقع نه کوي چې دا به ډیره پاکه کابینه راشي، د اهل کسان په دې کې راشي. زما په خیال 50% بیا هم د افغانستان ملت په دا خلک دوی ته قابل قبول نه، او مشران به مغاسینه اهلی لکه څنګه چې موږ وسوي. ډیر افغان محمد زیسب زمونږه بعضی